دا غیر بعد دا یو روس وال کړی دی چې د یو کس سره د هغه لور په کور کې اوسیږي او دا پلار راولږي دا لور ووهي او دومره یې ووهي چې د هغې بدن ته نقصان ورسوي او هغه بیا اسپتال ته پکې لاړی شي د هغې د مخ سزی وران شي د هغې د لاسه یو د دې پلار دا کار څنګه دی دا وهل پلار له داسې جایز دی او که نه او دویم چې بیا ورته یو ملی صاحب دا خبره کړې ده چې په دغه پلار باندې په شریعت کې هیڅ یعنی ملامتیا نشته وجه یې دا ده چې حدیث کې راځي چې زوی او مال د هغه د دواړو د پلار دي او د الله نه بعد که دا جنۍ د هلک په دې دنیا کې دي نو د پلار د لاسه دي دغه شان د دې پلار په باره کې چاته شکایت کول دا به یې ناروا دي نو دا جنۍ به صبر کوي د دې مولوي صاحب دا خبره صحیح ده که نه الجواب اولنۍ خبره چې دې کس چې دا لور والي ده په دې طریقې سره دا یو ناروا کار دی او ښکاره ظلم دی شریعت ته دا نه دي ویلي چې ستا بچی دی نو شرمن تي وباسي بعض دا وایي ګوره دې خبرې ته سوچ وکړي وایي زما بچی دی نو څه مطلب شو ستا بچی دی یعنی تا نه تپوس نه کېږي د باره کې ستا بچی دی نو بس چې هر څه کوي وایي زما بچی دی خلکو پکې څه کار دی خلکو پکې کار که نشته خو د الله پکې کار دی دا د الله مخلوق دی دا د الله مخلوق دی او په دې بچی باندې ستا دومره حق نشته څومره چې بې د الله حق دی دا مې یاد کړه او ستا په تا هم د الله د حق په شان حق د بل چا نشته ته به د هغه الله احکامو ته غاړه ایږدي زما بچی دی هڅه موږ منو ستا بچی دی شریعت تاله څه حدودو کې اجازت درکړی دی چې ته بچی ووایه ادب بوته وخایا سړی تو بوته وخایا خو دا خو تا ته نه دي ویلي چې ته راولږو د هغه بدن له نقصان ورکا او په دې طریقې سره ووایه چې هغه اسپتال ته لاړ شي او په دې طریقې سره ووایه چې د هغه ژوند خراب شي معذوره شي کوم ځای کې شریعت ته اجازت ورکړې بلکې حدیث کې دا راځي امام بخاري او مسلم دا حدیث راوړی دی وایي چې هغه حدیث کې دی فتنة الرجل فی اهله و ماله و ولده و جاره تکفرها الصلاة والصوم والصدقه والامر والنهي سړی ته چې کومه فتنه رسي د بچو په باره کې او فتنې نه مراد دلته دی چې کوم تکلیف ورکوي بچو ته او دی چې کوم تکلیف ورکوي ښځې ته او ګاونډي ته او خپلوانو ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د دې کفاره د موز روجه صدقه دی سره الله د ګناه معاف کوي د حدیث مادی د پاره وی چې ګوره د بچی تنگول د دې د پاره کفاری ته ضرورت دی او کفاره د سره پاره پکاري د ګناه د پاره یې کنه نو واضح شو چې د بچو د تکلیف ورکول ګناه ده بل خبره ورسره مې یاده کړه دا اله کفاره ده دا موز او روجه او صدقه کله چې دا ګناه وړی ځکه چې واړه ګناهونه په دې عبادتو سره صفا کیږي که چېرته غټه ګناه یې په کبایرو کې او دومره تکلیف ولا ورکړي چې هغه کبیره ګناه ته رسي نو بیا خو دی رانږدې کیږي په دې باندې یو خو دا ګناه دې دپاره به توبه وباسي دویم اسلامی قانون دی رانیویش قاضی حاکم هغه د پلار رانیویشی دی تو غک کولاو کئی بلکه دل سزام ورکولیش دل سزام ورکولیش چی تسن را لگیو او داسی ظلم او زیاده که دا بچو سر او سبحان اللہ چی را کم مولی سیم دی چی دی خور ته دا خبره کړی ده سره ګوره په دې کم علم دی اصل اولنی خبره دی چې دا کوي چې
پلار چې هر څوک یې خبره نه ده کچرته دې هغه خبرې ته اشاره کوي لکه حدیث کې درځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې پلار د زوی په بدل کې داغه نه قصاص نه اغستې کیږي داغه نه سر نه والې کیږي اگر که دې حدیث په سند کې انتهایی کلام دی بعض علما دا حدیث ضعیف کوي وي دا صحیح نه دی که بالفرض دا مسله صحیح وي نو دا صرف د قتل خبره ده که چېرته دا پلار راولېږي بچی قتل کړي نو د ده نه به قصاص نه اغستې کیږي اگر که په دې کې هم دا دلیل دا کمزوری دی دا حدیث کمزوری دی دویمه دا خبره چې کړې ده چې حدیث کې دي چې ته او ستا مال دا د پلار دی د دې حدیث په سند کې اختلاف ده اولنۍ خبره خو بعض علما یې صحیح کوي او که بالفرض و تقدیر صحیح ورته ووایو نو بیا دا معنی خو نه ده چې چوکره واله سرمن ته وباس مطلب دا دی چې ستا مال او ته د پلار یې یعنی ستا پلار بغیر ستا د اجازت د ځان دپاره دومره مال راغستی شي څومره چې ضرورت یې بیا هم ګورې خبره علماو په ضرورت پورې تړلې ده اوس زه مثال کې کور کې اوسېږم او زما مال پروت دی او زما پلار رالی زما هغه مال لګوي او عیش عشرت کوي عیش عشرت کوي او زما دا مال تباه کوي دا حدیث دې دپاره نه دی چې سوال به دا پلار راپاسې وی به چې وګوره حدیث کې دي چې ته او ستا د پلار بچی ته او ستا د مال تاسو دواړه د پلار یې دا حدیث دې دپاره خو نه دی حدیث دې د څه دپاره او دې بیني د څه دپاره دا حدیث د دې وضاحت داسې دی چې پلار بغیر د بچی د اجازت نه مال د هغه راغستی شي دومره څومره چې هغه ته ضرورت وي دې که دېد بچی نه اجازت وانه کړي موږ څه خبره نه ده خو هغې کې هم دا نهشته چې هر څه چې دي مخې ته راځي ارام خو دغه حدیث کې کوم ذکر دی چې ته او ستا مال ستا د پلار نه چې پلار هر څه کوي کولی شي دې کې خو هم دا نهشته نو دا خبره هم کمزوري ده نو نه دی جایز حاصل د جواب دا دی چې پلار له نه دی جایز شرعن چې هغه خپل بچی په مخ باندې ووي او داسې ووایي چې هغه له هډوکی مات کړي یا د هغه یو اندام خراب کړي یا هغه معذوره کړي په دیوالو سره او په دې سره ګناهګاریږي بلکې ماته ورته څه وي چې قاضي د وخت دله سزا هم ورکولی شي تعزیرا د ته ګوره سزا هم میلاوېدی شي هله چې ورته چې څه دي زړه کې راځي هغه کوه او د پلار چې کله د پلار ظلم کوي د بچو سره نو د بچي قاضي ته ویلی هم شي او شکایت هم کولی شي دا حق دی اوس یو پلار راولېږي د بچو سره به ظلم کوي تباه او بربادي کوي او ته به ورته ویلی نه ستا به څه پلار دی غلی کېږم چې یو خبره نه کېږي او بل حل د هغه سره نه وي هغه قاضي ته ویلی شي بالکل دې کې څه حرج نشته او دلته موږ وایو چې کېدی شي که دوی د دې عالم په دې خبره پوه شوي نه وي دا هم کېدی شي لکه د عالم مقصد به دا و چې زه خیر دی ستاسو پلار دی او معافي کوي او هېڅ خبره نه که په دې دغه یې ویلي نو بیا خو صحیح خبره یې کړې ده خو دوی پوه شوي نه دي نو نصیحت زموږ هم دقه دی چې صبر پکار وي او مور پلار چې زیاتې وکړي نو د هغې نه مخ اړول پکار وي او د هغوی دپاره بښنه غوښته پکار وي